Usman tahu atas pada. Sahih tak kan? Apa semua rapli itu paling paling ini teori jisan perliya ni teori ni. Semua orang Eza, Shiraz, Abu Bakar, Jamal Khan, Nadim, Astur, Nasi, paling paling mereka teori. شیرازم دریم دادن. داد توی پیلر علی خانی دشمن دادن وقت که داد پیل زد. داد دویم پیرا. داد دوی دوان دریم پیرا. ډیر ډیر مبارک شه نوې لایف ته او ندیم تم پکې دوا کوه چې کار یو شي ٹھیک ده او سسور شته کنه دلبر اته ورته سمې نوې لایف دی خو ندیم هم خکی او کانګریس ته وایي ته سمې لګه او خیسمان کې مبارک وي او چې وایي مبارک شه الله دې پکې امه کې درته خدای لار آسان کې نورا تور ته سویل کې بس مبارک یو ته دا کوم چې لکه خلق سره پاتون نه کوي تم ستاسو دغه چې یو شان چلی ګا مو ته بچ ماندارانه کی خبر کوم کور دغه دې دا مطلب نه دی و دې زمو مبارکي در او کوی شه نو تور ته سویل کې و دې مبارکي ورکو و دې مرګ ها نور تور تا سویل کا راشد نشی بیرا مانو نور دیتا بری نور خوشالی ول اللہ تعالی بختوری اور کلاس کی چرا کم پاتی دوی بار کے سوی جی تم دعا کو جو اللہ تعالی ارس بخیر کی کو خاص کرے مل خان تا ادا زمو کی ډیر وگی دی خالد عثمان تا ډیر ډیر مبارکباد ورکو زکه چې نو لایف شروع شو او خدای دې ورته ټینکی نو اللہ جی ورتا خیر کی
پاتی دی راغلی لکه نمونه نشم یادولی بلی کلاس کی یونی مرگره دیر بیکار پرداغ کی کنان در تا سو خب پیجنه ناوی تا دا پیغام دا چه کم از کم پا داسی مقو کسان ازیروی دکه چه دا پا لایب کی یو زل لازی کامران تو گیا نمونه خیر دنه دو نمونه سان پا خپل پیجنه که چه ریزما دا آواز آوی آوری او پا دیجا من خپل ویدیو را کلو جگر پا وارو دا اللہ